بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. د نخ منصر زم له هزلي او زم زاهد میرو خیر د سپریم کورٹ فیصله را لاله بلا خوش فهمانی ختم کړی بلا خوش فهمانی پرون چې موږ دا وخت پروگرام کو نو ما دا ټوئیټر باندې د مختلفو صحافیانو او مختلفو سیاستدانانو د مختلفو تجزیه کارو هغه مې وکتل چې مال د دوی څه خیال دی. یو کس نیم نه علاوه یو کس نیم نه زه به ویم چې علاوه زیاتره په دې خوش فهمو کې مبتلا وو چې دا به صدر ته ووایي چې ستا دغه دی او الیکشن کمیشن دی مشاورت وکړي. نن د سپریم کورټ فیصله چې کومه راغله دا بای بوک یعنی کوم د قانون چې کوم نکات دي په هغې باندې بالکل پوره ده. خو لحاظ صاحب بنیاد غلط و څنګه نه چا رټ پټیشن کړی دی ٹھیک شو ٹھیک ده که نه نه څوک عدالت ته تللي دي هغه سره څو موټه اختیار و خبره خوره کړه لحاظ صاحب مسله دا وه چې خبره پکې کېدله د محمود ډوګر د دغه دوه ججانو صاحبانو وویل چې دا الیکشن ولې نه کوئ ٹھیک شو او بیا هغه دا وویل چې څو موټو اختیار نو په څو موټو باندې نور هم ډېر بحث کېږي او بیا چرته وکړو خو زه دا وایم چې عدالت د فیصلې چې کوم دی نن ډېر ابهام جوړ کړو ابهام دا جوړ شو چې تاسو وګورئ یو فریق لګیا دی چې هغه وایي چار ست تین کې خبره راغله بل وایي په تین پنج کې خبره راغله بل وایي تین دوه کې راغله خوشفهمي ده دا خوشفهمي ده او دا عبدالله مومن موږ سره زموږ ملګری دی د اسلام آباد ډون نیوز رپورټر دی او خاص کر د ایوان په دې وخت کې ډېر ژور په دې سیزون نظر ساتي چې دې وخت کې څه کېږي. عبدالله مومن السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. عبدالله مومن ډېر زیاته مهرباني ما ته پته ده تاسو به هم ښه مصروفه یې بلکې ښه مصروفه به ویم دا راته ووایې د سپریم کورټ فیصله خو راغله دا فیصله د وفاقي حکومت د خوشفهمو او د توقعاتو په ضد راغله اوس به وفاقي حکومت او د هغوی چې کوم هغه وزیران وغیره چې کوم د خوشفهمو ښکارو څه به کوي؟ یو خبره خو ډېره واضح ده. اوس دې وخت کې چې دی حکومت په دوو دغه باندې لګې دی مهارتونو باندې کار کوي یو خو د سپریم کورټ چې کومه فیصله راغلې ده هغې باندې هم حکومت شاورت روان دی خو اوس په دې باندې به اجلاس کېږي او دغه اجلاس نه پس چې دی بیا به یو کتابه جوړېږي. دویمه انټرسټینګ سټوري هغه دا ده چې ورته پورې رپورټ ده چې هغه د افغان طالبانو سره د ټي ټي پی د ریسټلمنت خبر روان او پارلی باندې ډېر ډېر تیپ دي یو سیس دې هغه روان دي. حکومت کو دی وخت کې بدیر مور کې دي چې هغه کنفرنټیشن نه غواړي نن څو خلکو سره په دې باندې څنګه خبرې وشولې هغوی دی وخت کې هیڅ قسم کنفرنټیشن نه غواړي خو حکومت چې دی هغه الیکشن کولو ته هم تیار نه دی په دې کې هم دننه چې دي خلک یا بار چې دي هغوی دا نه غواړي چې تحفظات دي حکومت نہ بار اگدا دے جی الیکشن کمیشن نن چې دے د صافر سره یو ملاقات کړو پاره کې هغه دا انګیور کړی چې الیکشن کمیشن کورٹ کا کام تر پس چې هغه په هر حال کې الیکشن بي او سبا چې دې په الیکشن کمیشن کې توه کامې اجلاس کې اړه دا هغه د پس دې پاکستان چې هغه سره مشاوره کوي حکومت دې هغه کې دا خبره ده چې هغه د دوه درې ورځې د دوه ورځې نه کم په سینه روان او دنه حکومت کې شابه لري په کوم اپډیټ تل یا د ویډیو بلټینګ کوم نه کول دا چېرې جسټس عمر تا بندیان او نور چې کوم څو ځان دي چې هغه باندې پدیم نواز له هغه مټیکس کې دا روان دي او هپی دي او وی دا لکه څنګه چې تاسو یې چوکې ته خوښ کړی و زما نظر دا دی زما معلومات دا چې چوکې ته خوښ کړی نه و او وی چې کوم ځان باندې اعتراضات دي دا کړي چې دا نو لیک یا موجوده حکومت خلاف یا د پی ڈی آئی تیو سافټ کارنر کری او وی هم د دې فیس لري چې هم د سیم فیس لري انتظار کوو هغه فیس لر عالم عبد الله مومن تاسو خو وضاحت مو کې شي سوال د الیکشن کمیشن مجلس د الیکشن کمیشن نن هم د صحافیانو سره خبرې اترې هم کړې دي او د سپریم کورټ براه راست د نوی ورځو احکامات دا هم نیخ پنیغه الیکشن کمیشن ته دي حکومت وګورو په 2012 کې
د سپریم کورټ یو فیصله د هغه وخت وزیر اعظم یوسف رضا ګیلانی نو منلې او هغه په هغه وخت کې نه هله کړو. سپریم کورټ بیا هم د اختیارات استعمالولې شي. آیا شاباش شریف سے دومره غټ ریسک غستو ته تیار دی؟ ګوره خبره ډیره واضحه ده. تاسو کومي خبرې کوي د یوسف رضا ګیلانی د سویس بینک اکاونټ کوم اخته ولا معاملہ وا چې هغه انکار کړو چې غلط نه تاسو ما کړټ کولې چې پاري مانی ګیلانی سے چې هغه ډیسکوالیفای بول ما خبرې کې دې شکې کی ماتره کوم عبد الله محمد سے جناب خل سگنل لگا مسئلہ دا پروڈیوسر صاحب کو ممکن ابھی داوی سر بدغه کو ولیا صاحب اغا تصور کو زما په خیال منی زما خپل خیال لچ اغا فیصله اغا بل یو دغه دا ڈسکریشن چ دے دا وزیر اعظم نه دی دا الیکشن کمیشن دی الیکشن کمیشن دی الیکشن کمیشن حوالے سرا اوم توهین عدالت چون کی اغم یو آئینی اداره دا نو زما په خیال باندې دا غم دغه دی اغه باندې ما په خیال نه کیږي یو بل خبره ده لیاسب دا خبره ده د پارلمان مشر یوسف رضا ګیلانی د پارلمان مشر نواز شریف د دوه کسانو تاسو ته پته ده هغه خو خیر نور نه نه کیسونه بدلو خو عدالت کړی عدالت کړی زه صرف دا غواړم دا کیس د قتل د ذوالفقار علی بټو د قتل مقدمه وا یو بل مسله ده لیاسب زه صرف دا د ارس ګوره د ارس د پارلمان نوران دي څنګه چې دا خبره اول د پارلمان چې کوم وا نو پارلمان دا د پارلمان فیصله وا او غی لاړل الته بل خبره دا د سوموټو اختیار چې کوم دی دا چا ور کړی دغه ته چیف جسټس دا خپل جوړ کړي رولز کشته نه نه هغه خپل نه جوړ کړي کنه پارلمان یو قانون جوړ کړي آئین جوړ کړي هغه پارلمان ته ګوره پرون جسټس مندوخیل صاحب چې کوم دی جمال مندوخیل صاحب هغه خبره وکړه چې تاسو لاړ شئ پارلمان ته او د سیس چې کوم دی تاسو امینټ کړئ کاغی راشی مثال په تور باندې دوه درو ورځې غی سره وی کاغی او بل یا سره وړي وی او دا امندمنټ کړي وی مثال په تور باندې سوموټو دا د سوموټو کې ډیره خرابې ده په تاسو ته پته ده جسټس فایزی صاحب او نور یحیی افریدی صاحب پرون چې د بنچ نه پاسې دل ټیک شو زه مونږ نه کو نو یوازې دا سوموټو نه دی د بنچ جوړول او ماتېدل دا هم د چیف جسټس اختیار دی ټیک شو نو زما په خیال اوس وخت په کار دی ته داوا چې دی پارلمان کې دا خبره فیصله کړي وی او د جج د ججانو د تکرر چې کیدا سو کې له حساب اوکې پارلیمنت په لاره کې کیږي دا چونکی نوې بحث ته منځو صدرې سوالونه دی او درې وړاندې به جواب درکم په بنیادی توګه د سپریم کورټ د جج اختیارات چې کوم دي دا د اتلسم آئینی ترمیم ترمخه د پارلماني کمیټې حق دی بالکل ټیک شو او تکرری او دغه تکرری چې کومه خو په هغه وخت کې مسلم لیگ نن او خوې دلو او هغه د چودري افتخار حمایت وکاو او هغه ویل چې نه زه د پارلمان نه د اختیار عالم دا باغوي نه کوي دا به زکو نو هغه دا ترمیم ختمو خطر او نو لسم ايني ترمیم چې کوم دا غوسه چلو کو ځکه چې پیملن لاړ له خوې دا پیملن دا وخت کې دا قانون او د عین حمایت نه شو د حکومت نو د حکومت نو خو اکچولی هغه د پیپل پارټي خلاف تا بالکل نو سیاست کې او په سیاست کې اوس هغه پخپله گیر دی بالکل ټیک شو دا د ججانو د تعیناتي اختیار چې کوم د پارلمان ور کړیو پارلماني کمیټه ایتا ټیک شو هغه چې کوم د اختیارات د دې نوښ سوې د جدي کې واپس دا و نمبر 1 دا اختیار ستاد دویم سوال داو چې دویم سوال سوموټو خبره سوموټو اوکې سوموټو هم د پارلمان چې کوم د جج ته اختیار ورکړي دا کړي دي بل په 1997 کې د هغه وخت وزیر اعظم نواز شریف د هغه وخت د چیف جسټس سجاد علي شاه سره لانجر الله او د هغه وخت د سجاد علي شاه سره چې کله لانجر الله هغه چې کله غوښته فیصله کوي نو تا ته به دا پته ای په دې عدالتون نظام کې دومره ګوتې والی شوی چې د بلوچستان های کورټ پورا بنچ فل بنچ یوازې ګوره درې څلورم نه فل بنچ فیصله وکړله او د نواز شریف خلاف چې کومه فیصله کوله هغه کله دم کړله ټیک شو بالکل زه ذکر ته عبد الله محمد زما په خیال بیا موږ سره په لاینس دی بخنه غواړو سر ټیکنیکل وجوهات دی عبد الله السلام علیکم جی وانستان بخنه غواړو سر د आवाज مسله وا لګ را ته د وای هغه سوال به بیاو کما او هغه دا ری چې دی وخت کې تاسو چې کړن دا خبره وکړلې دو الیکشن کمیشن اف پاکستان وغیرہ نو ما تاسو ته د یوسف رضا ګیلانی دغه حواله درکړه
چې شهباز شریف صاحب ته براه راست دی وخت هدایت نشي ملاوي دی خو په یو موقع باندې د دې مزیدا غوډه چې کوم دی دا شهباز شریف صاحب مړی تر رسیدې شي لګره ته وای آیا شهباز شریف دیرس کا غستو ته تیار دی یو خبره خو ډیره واضحه ده او هغه واضحه خبره دا ده چې شهباز شریف سره خپلې ته فیصلې نشته دی نو لیک سره قسم فیصلې کولو اختیار ته پوره قیادت سره څنګه چې پاکستان تحریک انصاف کې ټولې فیصلې عمران خان کې دی وخت په ډرایونګ سیټ باندې دوه خلک دی بنو لیک کې چې هغه مریم نواز ده او نواز شریف دی او دغه خبره چې ده دی منی نواز شریف سره په مشاورت کیږي نن خو مشاورت ونه شو ته هغه د ډیولپمنټ ګورې سبا او بدی منی نواز شریف سره باقاعده مشاورت کیږي اغه نه پس چې نه کې نواز شریف وایي چې راته قرباني ورکاو د الیکشن مکو کنسلټیشن کې لاړه شهباز شریف بزی او هغه وایي چې نه الیکشن وکا نو هغه به چې شهباز شریف خو الیکشن نشي کولای خو چې کوم د وزارت خزانه پیسې دی او نور د الیکشن حواله سره کوم ډایرکشن یې هغه ورکړي نو دا په اطلاع خو شهباز شریف سره دی وخت نشته دی چونګي یو خدا خبره له نه اختیار خو ګوره دا خو یو بل سوال دی د خو هغه وخت کې د یوسف رضا ګیلانی سره هم اختیار نو اختیار فیصله خو اکچولی زرداری صاحب کوله خو مری چیف اگزیکټ خو وزیر اعظم دی کنه وزیر اعظم په څوکۍ باندې دی وخت کې شهباز شریف سره ناشته جی بالکل نو ما څه کوول چې وی سوال تاسو یې چې فیصله وکړي نن د الیکشن کمیشن سره چې کله صحافیان ملاو شوې دي لکه راته وی دا وی موټ سو ګوره الیکشن کمیشن دوه خبرې ډېر په واضح همانی نن چې موږ دا غي الیکشن کمیشن چې دی هغه دا دوه خبرې ډېر واضح کوي یو خبره دا ده چې په یو وخت کې لکه پنجاب سندي په بدل تاریخ ته لیل شوی دا سایبر پښتونخوا سندي بدل تاریخ ته لیل شوی دا بیا چې دی هم په دې دورانیه کې چې دی روزه را روانه ده پروژه کې انتخابات کول لک زید ګران دي بل اوږي دا خبره کوي چې را دا وی چې کوم غټه وزارت دی غدا دي چې را الیکشن کمیشن مسلسل ټارګټ وتی رو پینځو کال نه چې هغه باندې دا د ار ټی اس توجه نه الزام نو الیکشن کمیشن دې دا کوشش کوي چې څه قسم ته مثلا مخې تراندې شي لکه څنګه چې د 2018 په انتخاباتو کې راغلی و او موږ دا هر طرف نه کوشش کوو چې د روان انتخابات دي دا شفاف وشي او باقي کې غټه مسله دا ده چې اوس په خیبر پښتونخوا او پنجاب کې کوم انتخابات کیږي د نگران حکومت لاندې نو بیا به چې د قومي سیملې لپاره اوس دا پتنه لګي چې خیبر پښتونخوا کې د چا حکومت راځي او پنجاب کې د چا حکومت راځي نو هغه موقف دا دی چې کجر ته اوس انتخابات کیږي نو هلته به د دوو جماعتونو حکومت یا به د څلورو جماعتونو حکومت په صوبو کې نو دا موږ څنګه ویلو چې د قومي سیملې لپاره کوم انتخاب کیږي هغه به څومره پورې شفاف وي نو هغه د تعهدات خې چې را روانم الیکشن کمیشن چې د دې حملو په ضد کې به چې باغی باندې باټې کیږي چې تاسو انتخابات چې دغه شفاف ونه کړ یو دا خبره ده دویمه خبره دا ده چې هغه دا هم نن ویلي دي چې په موجوده حالات کې چې ټیریزم په پیک باندې دی او معیشت هم خراب دی په دې کې لکه څلور مطلب دوه د انتخابات کول په یو کال کې دا ډېر غټ چیلنج دی خو الیکشن کمیشن چې ده دا رضامندی خود لیدا چې سبا اجلاس ته د الیکشن کمیشن کې باغی کې مشاورت کیږي ناغي نه پس په صدر پاکستان سره مشاورت کیږي او بیا په باغی باندې خبره کیږي خو الیکشن کمیشن نن دا ویری دي چې موږ انتخاباتو ته تیاری عبد الله سیب یو خبره ده وای چې چونکی مردم شماری نه ده شوه مردم شماری نن سٹارټ شو او ظاهر خبره ده پدې کې به تقریبا 15 پګ میشتې سره د حلقه بندیانو لګي او بیا پرون عدالت هم دا خبره کړې و چې که عدالت وګواړي نو دا ټایم چې دی دا عدالت رسته کول شي نو یو خدای وایي چې څومره امکان دی چې دی کې ریویو تلاړ شي او بیا غي درخواست جمع کی چې دی کې دی ریویو کې دی لګ بنچ ته غټ شي بل دا راته وایي چې دا سه امکان شته دی چې حکومت ایمرجنسي ولګي عدالت دا اشاره ورکړې و کما شي ایمرجنسي ولګي ابل سولګي حالات خراب شینو بیا الیکشن زندول کیږي یو دا خبره ډیره واضحه ده چې حکومت او دا غي اتحادي جماعتونه او خاص کر نواز شریف او څه ادارې اوی اوس دا دی وخت کې دا نه غواړي چې رب ملک دی په اپریل کې په دوه صوبو کې د انتخابات وشي هغه دا غواړي چې روان الیکشن چې دی هغه دی ټول یو ځای وشي حکومت خو او د غیر اتحادي جماعتونو په دې موډ کې نه دي چې انتخاب وشي او هغه څه نه څه طریقه چې دا هغه به جوړي چې انتخابات چې دی هغه څه وخت پورې د اکتوبر پورې سپتمبر پورې وځندای دي کې غټ خبره ده چې څنګه مخکې هم وکړه چې حکومت په دې موډ کې نه دی
خو د فاینانشل ایمرجنسی چونګه د ائی ایم ایف نم اوس اپیسی را روان دي نو هغه د ډیفالت دي هغه چانس خو نشته دي نو د څه نخ کاری چر ماشي ایمرجنسی چې هغه ملک ولګي خو ټیریزم یو ترک دي او دا یو غټ چیلنج دي چې رګه موجوده د اپریل انتخابات یا پروژه کې را روان دي هغه په زړه مردوم شماري او په زړه حلقه بندو باندې کیږي او به چې د قومي سیملي کې انتخاب دي هغه په دغه باندې کیږي په نوې حلقه بندو نوې مردوم شماري کې حکومت چې کوم لیگل ټیم لګې دي هغه هغه د ریویو پټیشن باره کې سوچ کوي او د فل کوډ باره کې سوچ کوي دا هغه یو جنون مطلب هغه دا هغه د زموږ یو جنون کنسرن دي کتبه انتخابات کیږي او عمران خان په وفاق کې وزیر اعظم جوړیږي او د نون لیگ په یو صوبه کې حکومت جوړیږي یو پی ڈی آئی جوړیږي په بلوچستان کې د بل چا جوړیږي په سند کې د بل چا جوړیږي او په هغه صورت کې کوم دا غواړو چې عمران خان چې دغه موږ حکومت ته پرېنه دو نو بیا یو لګ یو کس برا پاتی او هغه به وي چې وزیر اعلی چې دغه به سیملې تحلیل کوي دا وی لیگل سٹانس دا دے او دا په نن چې کوم دے د ځینې ججانو چې کوم اف دی ریکارډ خبرونه هغه دا دي چې عمران خان دی وخت کې کانسټیټیوشنل پوزیشن نشته دی نو په هغه داغه په ډایرکشن باندې دوا د سیملې نه چې دی هغه وزیر اعلی ماتې دل دا یو غټ غټه مسله ده لکه دا یو ټرین به جوړ شي او خدا دې چې داروان وخت لپاره هم د کانسټیټیوشنل سایکل چې دغه به ډسټرب شي لکه د دوه صوبو پیریډ چې دغه به پیله پوره کیږي د وفاق او د دوه صوبو به بیا پوره کیږي نو دا یو کانسټیټیوشنل ایشو مراد مخې ته او الیکشن کمیشن به په یو کال کې چې د کراروان انتخابات هم کیږي دوه دوه ځل به انتخابات کوي نو هغوی دا هغوی کنسرن دا دی او د ججانو هم د ځینې ججانو چې کوم بار د بار کونسل خلکو هم دا خبره کوله چی مطلب یو انډیویډوال څنګه دا فیصله کولی شي داغه په ډایرکشن باندې دوی سیملې نه چې دی هغه ماتې دی شي دا به یو روان وخت لپاره ټرین جوړ شي خو زما معلومات دا دي چې حکومت خپل لیگل ټیم سره مشوره هم کوي د پیپلز پارټي لیگل ټیم د بار سره هم روان دي هغوی کوشش هغوی موټ کې نه دي د الیکشن چېر الیکشن دی وشي د تاسو وخت ما د پیپل پارټي چې کوم دا وی قانوني مشیر هم دی کوسا سه پورن می بالکل چکم د پنجاب جی چکم چې پنجاب گورنر هم پاتې شوی دی هغه لګه شی وړاندې ویل چې پیپل پارټي ډیر کلیر ده او هو چې موږ د نوې دنه انتخابات غوړو موږ ته هیڅ مسله نه ده او موږ بای بوک زو پیپل پارټي خو تاسو کې څنګه مخکې ویل چې په دې کې لګ کر وافق حکومت با څنګه ملګرتي وکي ګور د دې چې پیپلز پارټي چې کوم پیپلز پارټي په دې باندې تقسیم ده او دا وی دنه ځینې خلک دا وایي چې را انتخابات دي هغه دی یو ځای وشي او د عمران خان په خوخه باندې دوی سیملې نه ماتې بل چې دي دا یو قسم لا مطلب هغه کانسټیټیوشنری خو وزیر اعلی سره دا اختیار ست چې هغه سیملې ماته کی خدا ټرین خلک دي او د پیپلز پارټي اور آل سوچ دا ده او زرداری اب آصف زرداری او بلاول بٹو هم او د دې سره تاج شیدر رضا ربانی دا وی کوم دا لیډرشپ دی هغه کې د نیمو خلکو دا سوچ دی چې را آئین باندې د عمل وکړي شي او آئین چې دی دا غي مطابق د په نوې روز کې انتخابات وشي او دا غي وجه دا هم دا چې پیپلز پارټي چې دا هغه تاسو پته ده چې په خیبر پختونخوا او پنجاب کې دا غي دومره اثر رسوخ مطلب دا غي دومره ووټ بینک نشته دی 2018 انتخاباتو کې تاسو وګتل او بیا دا غي نمک کې چې پیپلز پارټي سری هغه چې کوم ووټ بینک دی هغه ډېر په جنوبی پنجاب کې دی او هغه نه راغوي چې کسان چې دی الیکشن ګټي او هغه ته پدې هغه معنی نشي اثر انداز کړي نو د دې وخت کې ټول نه غټ لاس چې دی هغه هغه به پی ایم ایل ان ته خاص کر کیږي او نور جماعتونو ته وکیږي هغه دا غنی چې عمران خان چې دی دا غ پاپولاریټي شته دی پنجاب کې دراجنپور انتخابات تاسو وګتل که چرته په صوبه کې پنجاب کې داغه حکومت جوړیږي نو داغي ډایرک اثر چې دی هغه په وفاق باندې نو پیپلز پارټي ته دومره نقصان نه رسي نورو جماعتونو په نسبت باندې زما نظر دا دی او زما معلومات هم دا دي چې پیپلز پارټي د حکومت سره په دې دغه کې ودرېدو ته دا کوم قانوني ټیم سره کوم مشاورت به کوي حکومت او روان هم دی خو هغه دې ته تیار نه دي چې را الیکشن دی ډیلی کې هغه هر څه وایي چې را کانسټیټیوشن کې تلیکل شوی دي موږ د کانسټیټیوشن نه بعد نشو تلې پیپلز پارټي همیشه د کانسټیټیوشن د عمل درآمد خبره کوي د کانسټیټیوشن د ریسټوریشن خبره کوي نو تاسو خبره په دې باندې بالکل دا جینیان نه چې هغه حکومت سره په دې دغه کې نه دی ولاړ عبد الله صاحب کومنګ وګورو نوول نو رکنی بین جوړ شو په دوه ججانو صاحبانو باندې اعتراض شو او ټیک شو بیل شو
خو دو صاحبانو چې دی غی خپل یو نوټ هم ورکړو، نو نن خو دا ابهام هم چلیږي چې را دا فیصله 3-2 باندې نه ده شوی، بلکې دا خو په 5-2 باندې تقریبا شوی ده، ځکه چې دوه ججان غشو او دوه ججان دلته مخالف شونه 4-3 باندې راغلی ده. بل طرف ته خلک وایي چې نه دا 3-2 باندې راغلی ده، نو دغه ابهام څومره دی. بل دا خبره ته وکړي چې عدالت چې کوم دا کم سیزونه چې عدالت کې روان دي، د مولوی تمیز الدین کیس نواله اوس پورې چې دا کمی کسی کیږي هماغه نظریه ضرورت، نو آیا پارلیمنت ته څه په دې باندې څه دغه شته چې هغې مخکې لاړ شي او دوی کې څه ترامیم مرامیم راولي د دوی په دې اختیاراتو کې؟ یو خبره دا ده چې لکه دا د سیاسي قیادت ناکامي ده، او سیاسي قیادت چې دی دا منی د ټولو جماعتونو چې سیاسي قیادت همیشه له هغې فیصلې چې دي پارلیمان کړي، پارلیمنت اوسه پورې دومره مضبوط نه شو، موږ پولیټیکل کنسنسس جوړ نه کړ چې زموږ هره معامله چې ده هغه عدالت ته ځي. نو په دې دننه خو یو سیاسي قیادت هم دا مني چې دا زموږ ناکامي ده چې زموږ فیصلې چې دي هغه عدالت کوي. دویمه خبره دا ده چې کله دا بینچ جوړیږي، نو رکن بینچ، نو اسی اصولي طور دا هغه دی چې کوم د سینئر موسٹ ججز دي هغه به د دې مطلب د بینچ یې صحیح بیا هم چیف جسټس سره دا اختیار دی، خو هغه یو دا کلیئر لکه جسټس فایزي صاحب او دویم جج چې دی هغه چې دی د هغې د بینچ نه بار کېدل دی هم شکوک شوبات جوړ کړه چې را عمر عطا بندیال چیف جسټس د پاکستان هغه د خپل مرضۍ بینچ جوړوي. او ما سره نن دا اطلاعات هم دي چې د دوه ججانو په ډیسنت نوټ باندې د سپریم کورټ چیف جسټس عمر عطا بندیال هغه ډېر زیات خفګان ښودلی دی، او هغه د دواړو ججانو په ډیسنت نوټ باندې خفه دی چې را دا نوټ چې دی هغه نو کول په کار، خو د هغوی موقف هم دغه دی چې یو خو سپریم کورټ چې دی هغه دا خود نوټس کیس چې دی دا کول غیر آئینی دی، بل دا دی چې دا اختیار دا د صوبایي خود مختاری چې دی د هغې خلاف دی، د ریلیونټ صوبې چې دي د هغې های کورټ چې دي دا فیصلې به کوي په درې ورځو کې، او د هغې فیصله به کوي. نو هغوی دا چېره دا یو ریجنل معامله ده. عبدالله که موږ نن د دوو ججانو کړه اختلافي نوټ دی، او د دې ججانو نه هغه دوو ججانو اختلافي نوټ هم که تاسو چک کوي، هغوی د دې فیصلې سره اختلاف نه دی کړی، هغوی د طریقې کار سره اختلاف کړی، کوم چې دا وختي تاسو ویلي چې دا کیس دې وخت کې په لاهور او په پېښور های کورټ کې روان و، د دې وجې نه موږ ته نه وتلل پکار، د های کورټ د فیصلې انتظار پکارو موږ ته، او په دې باندې موږ چې کوم دی دلته تادی شوې ده. نور په فیصله باندې خدا غوی هم اختلاف نشته؟ جی بالکل فیصله باندې اختلاف نشته دی، خو نن چې کوم وزیر قانون دی هغه تارڼ صاحب دا خبره واده کړې ده، څنګه چې میروخیل صاحب د هغې انډورسمنټ هم وکړو چې دا فیصله چې ده دا په میجورټي کې راغلې ده، مطلب یو فیصله چې راغله په نوې ورځ کې انتخابات کول دي، خو دا د دریو ججانو فیصله ده. بل طرف ته چې دي څلور ججانو د دې یو قسم له مخالفت کړی دی، نو هغوی دا وایي چې د میجورټي فیصلې میجورټي ججان چې دي هغې د دې سره دغه کړې اختلاف کړی دی. نو دا یو ابهام خو جوړ شو، اوس به د پارلیمنټ اجلاس به کېږي، په هغې کې به هم دا مشاورت کېږي، حکومت به هم کوي، خو د دې بینچ په جوړېدو باندې هم اعتراضات او مطلب دا خبره واضح کېږي چې سپریم کورټ عمر عطا بندیال چې هغه باندې آلریډي تحفظات دي د مختلف سیاسي جماعتونو یا د بار یا د انساني حقوقو تنظیمونو چې دغه چې دی هغه باج چې دی، نو دې سره مطلب چې د سپریم کورټ سینئر موسټ ججز اګنور کول، خو دا اوس یو مسله روانه شوله، او اوس به دا پته لګي چې سبا الیکشن کمیشن چې دی صدر سره څه مشاورت کوي، انتخابات د بار څه حکمت عملی جوړیږي، حکومت آیا ریویو پټیشن کی دي که یا د فل کورټ ریکویسټ کوي، نو دا به څو ورځو کې واضح شي. عبدالرحمن اخیری پوښتنه به زه تاسو نه وکړم، عمومي توګه زمونږ چې کوم تاریخ زاید صاحب وختي د مولوی تمیز الدین کیس حواله مو ورکړله، او دې وخت کې د اخیری د عمر عطا بندیال د سوموټو پورې د دې نه مخکې چې څومره کیسونه شوي دي، په دې ټولو کیسونو کې اسټابلشمنټ په څه ناڅه ځای کې ښکاره شوی دی، آیا دې وخت کې د هغوی ولاړه چرته ده، نیوټرل دي که نه د چا سره ولاړ هم دي؟
استابلیشمنت پوینټ اف ویو خدا دې او هغه په مختلفو صورتونو کې بار روان دي او وی دی وخت کې دوه سیزن باندې ډیر زیات تحفظات دي یو خو دهشتګردی دا چې هغه باندې غوي لګې دي کار کوي او اپیکس کمیټي چې شوی دا پاغي کې هم دا معلومات روان دي چې رفو چې دی هغه غواړي استابلیشمنت دا غواړي چې ملک دي سیاسي استحکام راشي سیاسي استحکام چې راشي نو ټیریزم خلاف هم یو افورتس کېدای شي او معیشت چې دی هغه هم یو داغي افورت چې دی هغه کېدای شي نو هغوی دا غواړي چې را ملک دي سیاسي استحکام راشي خو په دې وخت کې داسې څه آثار نه ښکاري چې هغه موږ دا ووایي چې فوج چې دی یا اسټابلیشمنټ چې دی هغه څه نا څه طریقه باندې اثر انداز کېږي خو حکومت او د هغوی قانوني ماهرین چې دي هغې په دې باندې خبره کوي چې هغوی پیل ته په دې کلیئر وو چې د عمر عطا بندیال چې دی د هغې کردار چې دی هغه مشکوک دی او هغه یو نون لیگ خلاف دی دا د نون لیگ دننه خبره کېږي نو دا دغه دي د دې نه علاوه افیکس کمیټي هم وشوله او دا ټول سیزونه وشو یو ماتر بله ستوري ده او هغه دا چې نن پرون کوم مشاورت شوی دی او کوم د پاکستاني وفد چې تللی وو افغانستان ته په هغې کې د ټي ټي پي د غیر مسلح کېدو باره کې چې دی لحاظ صاحب خبره شوې وه هغوی دا ویلو چې را بارډر دویم سایډ ته به هغوی چې دي دا خلک چې دي دا به آبادوي نو اوس معلومات دا دي چې افغان طالبان چې دی هغې دېرش ارب روپۍ چې دي هغه د حکومت پاکستان نه غوښتې دي دا ډېر کنکریټ معلومات دي او په افیکس کمیټې کې وزیر اعظم شهباز شریف دا خبره کړې چې کله هغه ته بریفنګ ورکړی شوی دی چې دا چې دی دا دومره غټه سودا نه ده او که پاکستان کې په دې باندې امن راځي نو موږ دې ته تیار یو چې موږ د 33 ارب روپۍ بس ته لپاره افغانستان ته ورکړي لږ وضاحت وکړي دېرش ارب روپۍ دي دېرش 30 ارب که 33 30 ارب 30 ارب دا چې کوم اوس وخت تللی آلدو خواجه آصف پرون په یو پروګرام کې د دې ډینایل کړی وو چې داسې څه نشته دی خو هغه خپل بریفنګ کې دا ویلي وو او د څو ذرایع نه دا خبره موږ کنفرم کړې ده چې افغان طالبان د دوی ویلي وو چې را د ټي ټي پي حوالې سره تاسو ته یک مدیم دی لرئ نو هغوی دا ویلي وو چې را موږ ټي ټي پي چې دی هغه به غیر مسلک وو او د دې سره سره د پاکستان بارډرو نه به لرې چې دی هغه موږ ویس ول ته به آباد کړو خو دې دپاره چې دی موږ ته دېرش ارب روپۍ پکار دي چې موږ دا پوره دغه وکړو نو په دې باندې به اپیکس کمیټې کې وزیر اعظم ته بریفنګ ورکړی شو او وزیر اعظم دا ویلي چې را که چېرته دا خبره کېږي او پاکستان کې امن راځي نو 30 ارب روپۍ چې دي دا دومره غټه خبره نه ده دا د نقصان سودا نه ده موږ په دې باندې مشاورت کولی شو خو دا چې دی دا د دې لپاره د ځینو خلکو په هغې کې فوجي قیادت دا خبره کړې وه چې موږ اوس وخت کې څه د میسیو آپریشن چې دی د هغې څه پلاننګ نه لرو ځکه چې په هغې کې کولیټرل ډیمیج کېږي او بیا چې کوم تنظیمونه دي یا ریجنل پارټۍ نه دي هغوی دا خبره کوي چې را هغې کې کولیټرل ډیمیج وشي او د هغې نه به ایشوز جوړ شي چونکې فوج چې دی هغې باندې مخکې نه دومره تنقید شوی نو هغوی دا وایي چې یاره نن مذاکرات کول پکار دي او نه چې دی آپریشن کول پکار دي دغه کوم د ټي ټي افغان طالبان چې کوم آپشن دی په دې باندې کتل پکار دي خو وزیر اعظم نن نورو خلکو سم په دې باندې مشاورت کړی دی او هغوی دا خبره کوي چې آیا دا پیسې به څه طریقه دي دواره څه میکانیزم پکار دی خو افغان طالبانو یو وفد چې دی هغه به راځي پاکستان ته او بیا به په دې باندې نور چې دی په دې باندې خبره کېږي چې دا پیسې به څنګه ورکوي خو دا خبره کنفرم را روان ده چې افغان طالبان چې دي هغه د پاکستان حکومت نه چې کوم دا وفد 30 ارب روپو مطالبه کړې ډیمانډ کړی چې دا د دې کې به دا ټي ټي پي غیر مسلح کېږي او د دوی به د فیملی سمیت چې دی د بارډر نه لري هلته آباد کېږي په دې باندې بریفنګ هم شوی خو ځینې خلکو وزیر اعظم ته دا دغه ورکړی دی چې را دې لپاره یو جینوین میکانیزم چې جوړ کړی شي او دا پیسې چې دي چې کله هغوی څه پیسې اوس ورکړی شي بیا چې هغوی ته نور چپس والی نورې پیسې ورکړی شي خو وزیر اعظم چې دی یو ګرین سیګنل ورکړی چې را په دې منصوبه باندې چې دی عمل درآمد دې وکړی شي ډېر زیاته مهرباني عبدالله مومن موږ سره اسلام آباد نه تاسو خبرې وکړه د سیاسي صورتحال د عدالت د فیصلې او وفاق څنګه چې کوم دی کوم کوم ګامونه پورته کولی شي او د الیکشن کمیشن موډ څه دی پروګرام روان دی ویریږئ به هم او خفه به هم شئ دې وخت کې پاکستان د خپل تاریخ په بلندترین د ګرانۍ په مقام باندې ولاړ دی یعنی په ملک په تاریخ کې دومره ګرانۍ نه ده راغلې کومه ګرانۍ چې د فروری په میاشت کې ریکارډ شوې ده
سمره دا په کم کم ځای کې را په دې خبرې کو راځو دی وړې شاندې رستو ویلکم بیک ټو دی شو زید سے تیر کال یعنی فروری 2022 عمران خان سے حکومت عمران خان سے حکومت زکه چې هغه په 8 اپریل ختم شوه دی نو فروری 2022 چې عمران خان سے حکومت په هغه وخت کې 9 اپریل باندې ختم شوه له سواله په 9 اپریل 8 اپریل هغه دا خو خو په بدل شو به نو په فروری 2022 کې د گرانی شروه 12.2 او دا ډیر مودا پس ډبل ډیجیټ ته ووخته ډیر مودا پس چې کومه مطلب هغه نه مخکې چې څومره تیر شوی و هغه به د 9 نه لاندې راو خو د پاکستان کې د ګرانې دغه وخت کې شروعات 13 کال 12.2% ٹھیک ده او یو کال بعد چې د پی ڈی ایم حکومت رالله د ګرانې د شرا د 13 کال د ډبل نه هم سیوا شویل او د فروری په مېش کې د ګرانې شرا چې کوم ده د 31.6% ریکارډ شویل دا ته وایي سی پی آی کنزیومر پرایس انډیکس دا سرکاري ریټ سرکاري ریټ زو د مارکیټ کې چې کوم ده هغه کوم ده او کته نو هغه 50 ته سی بالکل سی بالکل دا هغه ریټ دی چې په کومو کې وغه اوس هم په 350 روپۍ کېلو ده دا هغه ریټ دی چې دال اوس هم په 170 روپۍ کېلو دی بالکل دا هغه نرخ نامه را چې پاغي کې په اوس هم چې کوم ده 50 روپۍ کېلو دی زو زه کته خو زه د طالب يم چې د دې باوجود دا ده او سرکاري ریټ ته دا کنه فګر دغه دی د دې وی کنزیومر پرایس انډیکس او د پاکستان بیور اف سټټیسټک نه جاری کیږي دا رې شماریات نه پاکستان بیور اف سټټیسټک چې کوم دی دا د ازادۍ نه پس جوړ شوی دی او په 1965 کې دوی په اولنی ځل سی پی آی شروع کړل یعنی کنزیومر پرایس انډیکس اسه خود دې کار مردم شماری مردم شماری کولو اصل کې د دوی بنیادی کار د ملک ډیټا جمع کول دي نو په ډیټا کې دوی د مهنګای ډیټا هم دوی ته وسپاره هر کال دا ډیټا جمع له حساب تر هر کال نو د دې پورنو کې ریډوګان ټي وی ګان 10 عمر دي د دې ډیټا دوی بالکل صحیح دی بالکل په دې هر کال صبح حکومت بالکل د دې سره د چي کې ټي وی ریډوګان پر پرزور د ګاډي صبح دي ګاډي ولاړ صبح دي ګاډي روان صبح دي بالکل دي خو د دوی یو هفتواري او یو ماهنه هفتوار د دوی د دې نه سوا د خو ماهانه چې کوم د دوی اعداد شمار دی هغه 31.6% دی او دا په 1965 کې د جوړ شوی اعداد شمار نه تر د 2023 پورې د پاکستان د تاریخ بلندترین گرانی ده د پاکستان د تاریخ تر اوسه پورې بلندترین د گرانی چې کومه شره وا هغه 29.5 وا کم چې په 1975 کې ریکارډ شوی وا دی وخت د بټو سیب دور او دی وخت کې د گرانی شره چې کوم ده هغه 31.6 ته یعنی په پاکستان کې دومره گرانی نه دراغلي سمره چې دی وخت کې د فروری په میش کې و اصل کې لحاظ سیب زما خپل د خیال دی چې گرانی اوس هم دومره نشته ها مسله ټوله څه ده مسله دا د لحاظ سیب چې ار یو انډیویډوال چې کوم ده یو خدای تاسو سرکاري نخنامه ویل کنه نو چې سرکاري نخنامه جاری شو نو بیا په کار چې سرکاري نخنامه ده اوکے اوس تاسو انډیویډوال وګورئ ګوره زمونږ سره د 2-3 سلورو میاشتونو پیسې نشته چې موږ دالونه روغړو یا بل سره وړه هر څه خوبند دي ٹھیک ده ٹھیک ده په دې ملک کې چې کومه سودا پرته ده اوس هم تاسو د ار بازار تلاړ شئ کده مردانی ک پیخوري ک 400 دی غړ غړ دکانداران چې کم دی غټولو مال غستې ایون تر دې پورې لحاظ سپ چې دا کینو چې کم دی کینو کینو اوس تاسو لاړ شئ مارکیټ نه غیب شو دا په پروژه کې روزي ٹھیک ده ٹھیک ده کجوري غیب شوې دا په پروژه کې روزي کریم چې کوم دی دا غیب شو پي غیب شو دا هر څه غیب شو ګوره له حساب لکه ملک پي کې درته دوم ٹھیک شو دا غیب شو به تاسو ته پته ده ملایي چې کومه تیار ملایي خلک پیکټ والا خلی هغه غیب شو مارکیټ نه دا به بیا روزي دا بار ملک نه هنر راځي کنه له حساب دا هم دلته جوړي ٹھیک ده اوس مسله دا چې مونږ ته دوه مسلو مسله دا یو خو مسله مونږ ته دا ده چې مهنګایي بار نه ډالر زمونږه ریټ راغورځيږي د اروپا او ډالر سیوا کیږي نو مونږ سامان ګران ملاويږي اخو ټیک ته بسړې اومني اوس مسله دا ده لحاظ سره چې په دې پیخور کې کم شی جوړيږي ستا په پټي کې چې کم شی جوړيږي روچتي هغه هر چا خپل خپل ریټ ته اوس ته دي ده دا دا یس دا ده پاکستان د اروپا سټټیسټیک وایي چې کنزیومر پرایس انډیکس تر مخه د فروری په میاش کې د ترانسپورت په کرایو کې 50.45% اضافه شوه ده کوم ځای کې سوال ته 200 روپۍ شوه
یس 150 سوری تقریبا 150 یس سوری 50% کې مشروبات او سیګریټ دا 49% سیګران شي وی تفریح چې کوم انټرټینمنت مختلف د غلبات دل په هغه کې 48% اضافه شوی را پکره نه کی کمې د خوراک سيزونه چې زر خرابيږي چې په هغه کې سبزيانې په اولنی نمبر دي بعضې بعضې سبزيانې بعضې ټیک شو او بعضې د خوراک سيزونه چې غل دي لکه پنیر چې کوم دی دا ته نه شي سارولی د دې به بس ډبل روټۍ شوي دا به ته زر نو هغه کې وایي چې دا غذایي شی کې 47% ګرانی شوی دی لهذا صاحب زموږ په ملک کې خوب هم خرابېږي تاسو ته پته شته اوبو د پاسې هم لیکلي چې دا نه وي خرابېږي چې ته یو کال پس دا اوبه نه شې استعمال رستورانت کې چې کله چا په هوټلو کې روټۍ خوړله په هغې کې 35% اضافه شوې ده او د هغې غټه وجه زاهد صاحب تاسو ته پته ده چکن په 460 او په 65 روپۍ دی او دا غي یو بل وجه مده لهاسب 17% 18% خو ته دا غي نه ټیکس مخالي او هغه مونږ ورکو دغه هوټل والا نه ورکي کنه بل وی چې د کورونو تزینو آرایش چې کوم کارپټ وغیرہ دا سيزونه استعماليږي په دې په سامانونو کې 34% اضافه شوی ده صحت مطلب داغي لپاره چې کوم دوايان یا چې کوم آلات استعماليږي هغه په قیمتونو کې 19% اضافه شوی ده سرجیکل سم اوندا په دې ټیکس لګو به هغه په مونږ باندې ټیکس راوچول د کپړو او پیزارو کې 17% اضافه شوی ده هلکه دوه عدالت ته جوړیږي دلته جوړی ځکه ماده ته سبزی نه مختی چې دا ډبل روټۍ سرمن د ټول پاکستان سرمن چې دا په دنیا کې مشهور ده بار ملکونو ته ځینو مونږه سپلای دلته ګران کړي ځکه چې پټرول ګران شو لهاس سپلای په پټرولو جوړیږي خیر بجلی کې چلیږي کنه تعلیم کې 11% اضافه راغلی ده په فیسونو کې په فیسونو کې هغه په کتابونو کې هغه په پنسلو کې پنسل او دا سوزونه د کورونو په کرایو کې 14% اضافه شوی ده ټیک ده عبد الله مومن چې مونږ خبر کړو وخت چې کله دې پروګرام لپاره ما سره خبره کوله ما دوی کم کور چې ما ابل ور سپرې خو دا نو ما په 30000 نیولې هغه کور اوس بل چل مالک ورک په 60000 الان کې د دین یو قانون شته له حساب چې هر مالک به درې کال ګور نه صدا وې ما چې انتظامی نو بیا به درې کال دې نشي دغه کور چې مالک به نه شي سیوا کوي چې مالک به چې پټرول ګرانيږي اره میاشتابه نه کوي سیوا کوي دیو جن ما چې کومه د شمار درکل دا د یریم دي او دا یره ده چې د IMF سره موعده شوی ده د بجلی په قیمت کې بعد د 5% ساری د 7 روپۍ فی یونټ پورې اضافه زی له حساب د پیپل پارټي او سابق گورنر دغه پورونه خطاب کړی اغه دا ویلی دي چې زما دا پټرول چې کم دي دا په 500 روپۍ لیټر کما که زما حکومت راغې الانکه په خپل نواب دی کنه نواب محمود احمد خان دی کسه دا چینو په کیس کې شامل وو د جنگیر ترين سپ او خې دی اغه خطاب کړی دی چې زما دا په 500 لیټر کما بیا بل اور سړک تروز مکرش سیواو اورش نو کم شوه نو بیا به زدا پشپک سو کم ٹھیک او چې زما وی کلمات حکومت ملو شو نو ایزه ودا بجلی چې کما ده دا په 100 روپۍ نوټ کم نو پکار دي چې وی کی زکا چې هغه تفری ملاویږي هغه دغه کارخانه اغلا کوي هر څه کوي له حساب خو غریب سړی چې دغه په سړک باندې ګرځیدل ګناه مخا چې دی ګناه ده ګناه ده جمرود کې نن مین روډ بند کړی شوی او د اوړي شورو د صرفه او خلک په ګرې سټیشن وره باقاعده اټیک شو د خپل خوخي بیلی دا کړل دا کارونه اوس په ولنی ځلین دي د درسلور کاله مخ کې بلکې 15 کاله مخ کې د پی ټی آی ایم پی اف فضل الهی صاحب هم کړو آیا تاسو شي قصه سوا آیا قبایلی علاقو نه د سرکار ګیلا سره په دې باندې خبرې کو د غزي ملګری د ساجد کو کې خیر لاغ سره خبرې کو چې څه پوزیشن رازو دی وړې شندمي رست ویلکم بیک ٹو دا شو زاہد صاحب نن قبائلی ضلع دا خیبر تا پی خبر نہ جخت و سرا نن پہاغی پہ جمروت کے دہاغ عظیم مقامی خلق رہوا تل پرون فیصلہ کرے وا چی روزو با روڈ با بندو نن ہاگوی لالل پہ گریٹ سٹیشن باندی ہاگوی باقیدہ لالل او د انډاستریال زون چې کوم بجلی نه وی هغه بند کړلې او د هغه په ځای خپل فیډر ته بجلی آن کړله دا باقاعده وشو ما چې کله او قتل په قانوني توګه دا تاسو ته پته ده معمولی جرم نه دی یا معمولی کار نه دی
مطلب چې په خپل حالي تاسو په دا کار اوسنۍ هم نه دی دا کار سمو د مخ کې د پاکستان تحریک انصاف پی ټی آی ایم پی ایف فضل الهی صاحب اوس هم مقدمه درج دی مقدمه اوس هم درج دی ساجد کوکی خیل زمونږ ملګری دی د مشرق ټی وی نماینده هم دی ساجد السلام علیکم وعلیکم السلام ساجد صاحب چونکه وخت کم دی بخنه غواړو خو دا راته ووایا دا ایشو وس دا سو شولن دا قبایلی علاقو کې چې کوم بجلی د حکومت او وفاقي حکومت نه ملاوي ده هغه به شپږ ګنټې وه خو حکومت دغه بجلی چې کومه وه هغه اوس دوه ګنټې کړې وه په دغه حکومتي فیصلې په ضد باندې چې کوم قبایلي ضلع خبر کې د احتجاج وشو احتجاج نه بعد بیا دوی چې کوم دی په ګرېسټېشن باندې ورغل او ګرېسټېشن چې کومه سپلایي وه بجلی هغه یې بنده کړه چې کومې انډسټري ته بجلی تله هغه یې هم بنده کړه کوم چې عام ډومېسټک ته خلکو ته تله هغه یې هم بنده کړه او دغه احتجاج چې سهار نه تر ماښامه پورې روان وو چې کومه پاک افغان لویه لار ده هغه یې هم د هر قسمه ټرافیک دپاره بند کړې وه نو ټوله ورځ دغه قبایلي چې کوم مشران دي کشران دي دوی دغه احتجاج کولو دوی دا غوښتنه وه چې موږ د دوه ګنټې بجلی په ځای موږ نه شپږ ګنټې بجلی کولی شي نو دغه یو احتجاج نن په جمهور پوکي خیل چې کوم قبیلارو مشران دي هغوی نن ګرېسټېشن ته ور ننوتي وو بیا خلک دا بالکل دا خلک چې کوم دي بیا ګرېسټېشن ته ننوتل ګرېسټېشن چې کوم چارج دی هغه یې په خپله باندې واخیستو دی ټول کوډم کړی دی کومې چې شتې دی هغه یې ماتې کړې او د بجلی چې کومه سپلای انډسټري ته کېږي هغه انډسټري ته یې بنده کړې وه عام خلکو ته یې چلو کړې وه نو یو یو ګنټه او دوه دوه ګنټې بجلی چې کوم دی هغه په هغه باندې چلولې وه نو نن ټوله ورځ چې کوم دی د ګریسټېشن چې کوم کنټرول دی هغه قبایلي مشرانو او دغه مظاهر ناشته وو ساجد صاحب دا راته وایي چې احتجاج خو ټیک ته بجلی نه یو حق دی په کار دی چونکی خو زه دا ته پوس کوم چې آیا دغلته خلک د بجلی بل ورکوي که نه ځکه چې موږ پېښور کې بل هم ورکوو تاسو به هم دلته چې پېښور ته راشئ تاسو ته پته ده کوم ځای کې که تاسو اوسېږئ هلته هم بل ورکوئ هلته هم د بجلی دا صورت حال وي نو آیا د بلونو هغه دغه هم شته که نه هغه خلک دي بس صرف وایي چې موږ د بجلی راکوئ نه بالکل چې کومې قبایلي خلک دي هغو ته د حکومت طرف مفت بجلی وسپېرې میلاوې ده اولې دا دولس ګنټې میلاوې ده بیا اته ګنټې شوه بیا دس میلا شپږ ګنټې شوه اوس دوه ګنټې شوې چې کوم فري میلاوېږي کومه دی هغه بجلی او د بل والا هغه هم خلکو ته میلاوېږي او خلکو له هغه شته دی خو هغه یو خپل لینډ وي هغه ته چوبیس ګنټې چې کوم لینډ وي هغه ولې هغه بجلی ورکوي بل ورکوي او یو چې کوم دي قبایلي بجلی وي چې هغه حکومت چې کوم دی قبایلي خلکو ته ورکوله نو هغه اوس روک ورو ختمېږي د بل والا بجلی هم شته او عام چې کوم چې کوم دی هغه والا بجلی وي قبایلي بجلی وي هغه هم نه زید صاحب سوري ساجد صاحب موږ دا ګڼلی شو چې دا نن احتجاج د مفتي بجلی لپاره شوی و بالکل دا کوم چې مفت بجلی قبایلي خلکو ته ملاویږي د هغه لپاره و چې موږ د مفت بجلی دورانیان نور نه کمیږي دا زیاته شي کمیږي دما دغه احتجاج دوی دا مونږ به توګه چې دا قسمه ګام پورته شي نو پولیس اف آی آر هم کوي اوس چونکه قبایلي علاقو کې تاسو ته پته ده د پولیس اکټ غزیدلې ده یقین موږ دا کوم چې ځکه چې په دې شیزونو کې اف آی آر خامخا کیږي دا موږ چې کله ویډیو وګورو کې تقریبا دوه دوه نیم سوه کسان دي ای اف آی آر کوم د دې کسانو نومونه وغیرہ یا څه اف آی آر کټ شوی دی اوس پورې اف آی آر نه کټ شوی تقریبا نیمه غنټه مخکې هم ما ځانې سره لا بیت وکړه خو دوی چې کوم سی سی ټی وی فوټیج دی هغه هم راخستې وی او کوم ویډیو باندې هغه هم راخستې کوم کسانو چې ټول فور کړی هغه په خلاف اف آی آر درج کیږي اځکم دا چې پولیس باندې دی هغه دا غره بیت مستر کړی اوس او اف آی آر نه اف آی آر دی اوس کوم پولیس سیستم دی هغه قبایلی را کوتا ایکشن شوې دی اوس چې درنګي ته واقعیت کیږي نو اوس یو پیا چوم دی بغیدا درش کیږي او پولیس چې کوم دی هغه هم دا غوې چې مونږ وی پیا درش کوو دا په کسانو په خلاف کوم چې تاسو ورکوټ کړی دی ډیر زیات مهرباني ساجد کوکی خیل صاحب د قبایلی ضلع خیبر یو خبره کوم چې حکومت دې سره وعده کړی و چې مونږ فری بجلی ورکو او خو تر څو پوری چې لکه مثال لس کالو پوری اسمر پر
خو اوس مسله دا شو چې ایم اف ډیر خطرناک شرطونه خې دي کنه هغه دا ویلی چې خو دا سبسډي ټوله ختمه کینن نه کسان پیکج کې سم سبسډي وغم ختمه کړه دما په خیال حکومت دې طرف ته روان دي چیرې مثال په تور باندې چې څوک بل ور کوي بس هغه ته بجلی ملاويږي هغه ته پوره نه ملاويږي له هغه څخه موږ سره خ کوي بجلی ګران نه بس بجلی لګه لګا را کوي چې بل ذات ناراض د نخ منو هم دو قمره زید میرخیل صاحب او له حضرت یاد را کوي الله پاک